سلام قدرمن یدونکو، بیا هم ښه راغله. زه راغلی یم د کابل مرکزی سیلو انګړ ته. دلته به څو شیبې وروسته یو کانفرانس پیل شي، او په دغه کانفرانس کې دوی غواړي چې 250 نیالګي په د کابل په مرکزی سیلو په انګړ کې کینوي. نو په دغه پروګرام کې به د دولت لوړ پوړي چارواکي هم ګډون وکړي، نورې رسنۍ هم راغلي دي. غواړم چې دغه پروګرام څخه تاسو ته ښکلي تصویرونه، د لوړ پوړو چارواکو خبرې، او همدغه راز د نیالګیو کینول تاسو ته په تصویر وباسم. تاسو پام راړم د دغه پروګرام لیدو ته. هیله من یم چې تر پایه زموږ سره همکاري وکړي. لګونی او مالداری وزارت مرستیال مولوی صاحب پزلباری پزلی د کابل ولایت محترم والی صاحب شیخ ندا محمد ندیم صاحب او د کابل د امنی قومندانۍ معاون مولوی صاحب محمد ابراهیم او زموږ سره د مجلس ګډونوال نور مرګری مولوی صاحب محمد او نور میلمانه چې موږ سره نمونه مشتنه دی یاد نو ټولو ته شراغلاس وایو. د دریمې حوزې مسؤول زموږ سره مولوی صاحب زبیر او داسې نور ملګري، الله دې وکړي چې دا زموږ محفل او جلسه په صحیح او اطمینان سره پای ته ورسیږي. د جلسې د شروع دپاره اوس د قرآن عظیم الشان د تلاوت دپاره قاری صاحب احمد خان څخه خواهش کوو چې راسي زموږ سره په دې جلسه کې افتتاح د قرآن عظیم الشان د څو آیاتونو څخه وکړي. قاری صاحب احمد خان. بسم الله الرحمن الرحیم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. جزاكم الله. أنا قاري صاحب سخيو جهان مننا مالداري أو بياري وزارت دا پروسه تقريبا دا سوما مرحلة دا شي دا یو ملي پروژه ده او عامه مرحله ده. تقریبا یوازینی په کابل کې دا درېیم پروګرام دی چې د نلشانۍ په فار باندې دا محفلونه دایر شوي دي او دا یو ملي مرحله او پروژه ده. ملګري راغلي دي، غواړو چې عملا به په پروګرام باندې پیل وکړو. بعضو ملګري خبرې لري نو موږ خپله پروګرام نهایي کوو. الله پاک ستاسې راتګ د ټولو هیوادوالو دپاره خیر مقدم وګرځي. واخر دعوانا ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال الله تبارك وتعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله مولانا العظيم. قدرمنو د مجلس شرکا او مشرانو کشرانو، اولانا السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په دوهم قدم کې ډیر د خوشی او د خوشحالی ځای دی چې زموږ راتګ کابل ته هم د راتګ مو نوې شیبې دي. الحمدلله د کار ابتدا مو شروع مو په داسې یو عمل باندې کیږي چې هغه
د کړیدلې زوړیدلې افغانستان د آبادی په سلسله کې یو لار ده چې هغه د نهال نشونه ده او د وطن رغونه ده او د وطن ښایست دی. په داسې یو چارو باندې مو د کار پیل کیږي. د الله جل جلاله حمد دی. الله جل جلاله خپل کتاب کې ویلی دی چې هغه کسان چې زموږ په لار کې جهاد کوي موږ به لار وښیو. تر اوسه په 40 کاله دوران کې چې د کفارو مقابله وه، الله رب العالمین هغه لارې مجاهدینو ته وښودلې چې د زمانې فرعون ته په هغه لارو باندې ماته ورکړه. اوس هغه مجاهدین چې ستاسې د دې ملت رهبران دي، الله رب العالمین باندې باور دی چې هغه لارې به وښیي. الله تعالی مو خوشحاله لره. نور به مو وخت نه نیسم، په کار باندې به انشاءالله پیل کړو. آخر دعوانا الحمدلله. ځینې خوش قسمته یو چې زموږ په دغه دایره کې چې دا د کابل مرکزي سیلو یادیږي، چې په دې ځای کې افتتاح د مراسمو د نیلشانۍ وسوه او دا ځای سمسور او ورباندې سرسبزه سي. زه په اول قدم کې د جلسې ټولو ګډونوالو ته د والي صاحب په شمول او د معین صاحب په شمول او د رسنیو د نمایندګانو په شمول ټولو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته وړاندې کوم. ثانیان خوشحاله چې د امن په فضا کې او د ملک د آبادۍ لپاره په داسې مراسمو کې شرکت کوو چې هغه د شهیدانو په وینو باندې ګټلی او د شهیدانو په وینو باندې رنګ سوی ملک نن بیا آبادیږي. د هغه شهیدانو چې په دې لارې کې قرباني ورکړي، الله دې شهادتونه قبول کړي او موږ ته دې الله د نیکو اعمالو توفیق راکړي چې د هغه شهیدانو د وینو سره خیانت ونه کړو. عزیزانو، کابل چې دی دا پایتخت او مرکزی ولایت دی او ډیر پرنفوسه ولایت دی چې تقریبا 1.5 زره نفوس لري، 1.5 زره میلیونه نفوس لري او د دې د اصلاح دپاره او د دې د آبادۍ دپاره موږ د وزارت د مقام څخه د ولایت د مقام څخه د همکاري غوښتنه کوو. تعالی دې وکړي چې دغه مراسم په خیر خیریت باندې پای ته ورسیږي. نور د تقریرو د خبرو ځای خو نه، انشاءالله مشران راغلي دي او یو شیخ صاحب دی هغه به اختتامي دعا وکړي. نور به په دې مراسمو باندې پیل وکړو. پروګرام اخیری چې بو د اختتامي دعا د پاره چې بیا به موږ عملی د نیلشانۍ په برخه کې په عملی کار باندې شروع کوو. شیخ مولوی محمود صاحب څخه خواهش کوو چې هغه د مجلس ګډونوالو ته اختتامي دعا واوري. الله رب العرش العظيم، لا اله الا الله رب السماوات ورب الارض ورب العرش الكريم. اللهم احفظنا من النفاق والشقاق وسوء الاخلاق. اللهم احفظنا من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا انك على كل دا الهي مسؤوليات نخيل مدام كوا دا وخواك ما نابو مظلوم وباندي پام كوا نفاق وانا کړي ښه تدبیر د انتقام کوا د وخت واک معنا په مظلوم باندې پام کوا موږ د مسلم نارې واورې د بګرام کې ګورا موږ د وحشت صحنې لیدلې دي زندان کې ګورا
نفاق و نکلی خط تدبیر دا انتقام کوا دا وقت وک مانا پا مظلوم و بندی پام کوا دا الهی مسئولیت و نخیل مدام کوا مظلوم و بند پام کوا دا وخ وک مانا پا مظلوم و بند پام کوا ستی چلین سب مو جهادی چی بیا خرابا نشی بیا دفاین پا دوتیو مخلص را جوابا نشی دا جهادی عمر غور پخشان کوا دا وقت وک مانا پا مظلوم و بند پام کوا ستی چلین سب مو جهادی چی بیا خرابا نشی بیا دفاین پا دوتیو مخلص را جوابا نشی دا جهادی عمر غور پخشان کوا دا وقت وک مانا پا مظلوم و بند پام کوا دا الهی مسئولیت و نخیل مدام کوا دا وقت وک مانا پا مظلوم و بند پام کوا به سطح ولسوالی ها که ما پروگرام داریم 6600 نیال از طریق ریاست زراعت داده میشه. بعض از هر وزارت که است تقسیماتش جدا جدا است. ما مقدر به سطح ولایت از ترکیه که است 7.5 جریب زمین نیالش به ما داده میشه از طریق وزارت و را باز به مردم توزیع میکنیم. حفظ دپاره نو موږ چې چا ته نیالګي ورکوو او هغه باندې دا یږدو که مدرسې ته ورکوو که مکتب ته ورکوو که مثلا ولس ته ورکوو هغو دپاره مقصد زموږ دا هدایت دی چې نال درڅه وچ نسي دا مصارف هم ضایع ځي او دغه تکلیفونه د خلکو هم ضایع ځي. نو ټول ولس ته زموږ دا پیغام دی چې تاسې نیالګي خپله کښېنوئ یا زموږ د خوا درکول کیږي یا د بل ارګان د خوا درکول کیږي یا د موسسې د خوا درکول کیږي په کار یې دغه سمه ساتنه او روزنه وکړي. صلی الله رسول الکریم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اهلن ستاسو ټولو ته ټولو جنالستانو ته ښه راغلاست وایو. نو قدم کې خوشحاله یو چې د افغانستان اسلامي امارت تر چتر لاندې د کابل د زراعت ریاست د ادرس څخه موږ په کابل کې تقریبا تولیدي یوه تولیدي برخه ده یوه نهادشاني برخه ده. تولیدي برخه موږ لرو د کابل په ولایت کې د زراعت د ریاست په کوشش و زیار باندې 2,45,000 نیالګي ورسوالیو کې موږ غواړو چې د دغه 6,000 نهالګیو نیالشاني وکړو. هغه دقیق ارقام نو هغه خپلو ملګرو ته بیا د هغه ولسوالۍ مسؤلینو ته انتخاب شوي دي. هغه به دا پروګرام په هغه خپلو مخصوصو نقطو کې مخته ټولو هیوادوالو څخه غوښتنه ده چې هر څوک د خپل محنت نور هم کوشش وکړي او د ټولو مسؤلینو څخه غوښتنه دا ده چې د ټولو افغانانو سره په دې برخه کې پوره همکاري وکړي. احترام کوا دا وقت وک مانا پا مظلوم و بند پام کوا دا شهیدان و پاکی وینی چی دیهیر نشی دا مظلومان و پاکی هیلی چی دیهیر نشی پا اخولون چیری گریوان تا احترام مانان قدرمن خیروسی
موږ د فتح نمخ کې عموما ټول افغانستان کې او خصوصا کابل په دې خاکی جبار ولسوالۍ و داسې په سروبي کې داسې نورو څوارلس ولسوالۍ په شمول باندې تقریبا هر ځای ملګرو رسیدګي کول د نلشانۍ په موسم کې نالونه کښېنول. امید لرو د الله څخه چې الله پاک به دا کال ډېر سرسبزه او آباد راولي، ځکه ملګرو تقریبا تر ډېره حده پورې ډېر کوشش کړی او په همدغه محنت او کوشش کې اوس هم روان دي د نلشانۍ په هر بخش کې او دغسې د زراعت په هر بخش کې ملګري په کوشش کې دي او خصوصا دغه دي نن تاسې ولیدل چې د ولایت په سطحه باندې دلته د نیالشانۍ افتتاح مراسم ترسره سوه او داسې په هر ولایت کې په مختلف اوقاتو کې، ځکه یو ولایت داسې موسم په لحاظ باندې مخکې افتتاح کېږي بل وروسته کېږي بل ورپسې کېږي، نو دا د آب و هوا په لحاظ باندې. نو نن د کابل ولایت د ریاست تر نظارت لاندې د کرنې د ریاست تر نظارت لاندې د کابل په مرکزی سویلو کې موږ دغه 2500 نیالګي دلته وکړل. تاسې ولیدل شهید مسلمانانو څخه د وطندارانو څخه او خصوصا د مسؤلینو څخه مو دا خواهش دی چې د بوټو په روزونو کې زموږ سره ډېره پوره همکاري وکړي، خصوصا زموږ د دې ځای د سیلو مرکز ملګري دا چې دي دا په دې کې زموږ سره عهد کړی دی او زموږ سره دا وعده کړی دی چې موږ به د دې صحیح پالنه او روزنه کوو او موږ به انشاءالله خپله نظارت کوو که باندې ګرځي به اوبه انشاءالله موږ دلته نږدې لرو، خو د اوبو یو چونکې یو مشکلات موږ بعضې په نظر کې نیولي دي، نو هغه هم خواست کوو د هېوادوالو څخه د بعضې خیریه موسسو څخه دا خواست کوو چې زموږ سره که په مرکزي سیلو کې د یو څا د یو اوبو بندوبست وکړي د یو برمې، نو دا به ډېره غټه لاسته راوړنه وي زموږ او د هغه دپاره به ډېره د یو خیر او د خدمت ذریعه وي. قدرمنو دوستانو، موږ نن راغلي وو د مرکزي سیلو ته، دلته مو مکمل راپور د نیالونو د غرسولو ولیده. که تاسې هم غواړئ چې یو سمسور او شین افغانستان ولرو، پسرلی را روان دی او شروع د نیالو کینولو هم وخت یې شروع شوی دی، یو وخت یې را رسېدلی دی. نو یو نیال د خپل ځان لپاره او یو نیال د ګران ودان افغانستان لپاره کینوئ تر څو هېواد مو شین او سمسور اوسي. له ملتیا مو نړۍ مننه چې راپور مو مکمل ولیده. تر بیا ښې چارې.